روغانه بابا وایي چې د مور په غېږ کې مې زده کړې نیازبینې پښتو ته مې یادونه یې د مور د خوږې مینې پښتو سوچ ژوندی یم تا به هسکه او ژوندی ساتمه نور خو پوهېږم چې ورکېږي لونګینې پښتو یو خطه بله روغانه بابا وایي چې د قام غم را سره وخوري شریک له خدایه داسې میلمانه غواړمه چې پښتانه په یو مرکز کړي جمع دغه خدمت له پښتانه غواړم څو شعرونه سره خپل شریکوم چې د وطن د ښایستونو قاتلان دي د سیندونو او د غرونو قاتلان دي څوک چې ستا د ارمانونو قاتلان دي زما هم د امیدونو قاتلان دي په یوه کونتره 200 ډزونه د سوات خلک په قسمونو قاتلان دي په یوه کونتره 200 ډزونه د سوات خلک په قسمونو قاتلان دي دوی د ژوند په مخ رنګونه لیدی نشي دغه څوک چې د خالونو قاتلان دي د څه خلکو د رڼا نه سترګې بریښي د څه خلکو د رڼا نه سترګې سوځي د ډیو او چراغونو قاتلان دي ته مشر نامه دې ځکه اخلم ستا نه لاندې په زرګونو قاتلان دي ته مشر نامه دې ځکه اخلم ستا نه لاندې په زرګونو قاتلان دي زه منظور غږېږم شاهده چې تورمخې د عمرونو قاتلان دي غزل به راته یو بل ووایم چې ننګیالی یمه پښتون یمه افغان یم کلمه وایم بېشکه مسلمان یم خودداري او دینداري لرمه دواړه زه مرکز د پښتنو افغانستان یم ټول وجود سوری لکه خیبر یم د نفرت په اور ستی افغانستان یم د خوشحال د تورې شړنګ مې لا هیر نه دی له هیبته ډک سرتور ملا مستان یم زه شاهد د خپل اسلافو په قدم زم احمد شاه که امیرویس که احمد خان یم یو نظم به درته ووایم چې په دې سپېڅلې مقدسه خاوره ننګ پکار دی د رنجیت سنګ د اولادونو سره جنگ پکار دی موږ به تر کومې په پتلونه او په لنګ ژوند تېروو دا به تر څو د غلامانو په رنګ ژوند تېروو چې په قام ننګو کې زلمي غواړم ځوانان غواړم هر یو زلمی د دغه خاورې منظور خان غواړم چې اپریدیان د خړ خیبره او رګزي راټول کی چې له پشین کوټې چمنه اچکزي راټول کی چې بنوسي مروت شینواري او زازي راټول کی له 400 نه چې تر سواته یوسفزي راټول کی له ملکن نه چې تر دیره پورې ځان ورسئ د باجوړ نه تر کشمیره پورې ځان ورسئ د تورخم بند دروازه چې په تورخم پرې نه دي زما راتلونکي مستقبل له چې څه غم پرې نه دي داسې قامپاله ملتپاله ایماندار غواړم خپلې بېڅوکه قافلې له څوک سالار غواړم شاهد دعا کوم میرویس غواړم ابدال غواړم د قام ظلمو کې یو ځل بیا عمري خیال غواړم امجد خان بس بکو وخت ختم دی د تورو زلفو سرو لبانو قصې نه کوم د شونډو او د سترګو د چشمانو قصې نه کوم د شونډو او د سترګو د چشمانو قصې نه کوم د عشق د معشوق د مینانو قصې نه کوم بیخي د جنکو او هلکانو قصې نه کوم د سپینو لیچو شنو بنګړو خبرې نه کوم پښتون یم جوزکه بې پښتو خبرې نه کوم زه چاته د نتکو او میخکو خبرې نه کوم خبره درته کومه خو خبره به د قام وي د سر په بدله د جو د سره به د قام وي بې خوف او بې یرې بې خطره به د قام وي سندره درته وایم خو سندره به د قام وي د قام سره په شوي ظلم زور خبره کومه کوسه په کوسه ګرځم کور په کور خبره کومه د دې خاورې بچی یم په هر لور خبره کومه د سپین خبره کومه نو د تور خبره کومه زه تا ته پېښوره د لاهور خبره کومه دا ولې پښتون قام مې د یو بل سره په جنگ دی دا ولې پښتون قام مې د یو بل سره په جنگ دی پردي تماشې کوي د خپل سره په جنگ دی دا سرنګ بلبل دی چې د ګل سره په جنگ دی ته ګوره پېښور هم د کابل سره په جنگ دی نو راځئ چې په شریکه دا وطن ګلې ګلزار کو راځئ چې نفرتونه مو د زړونو نه ګزار کو راځئ چې په شریکه راځئ چې دا خزان ماحول بهار کو راځئ چې په شریکه یو رهبر او یو سالار کو د علم او د پوهې د شعور سره ودرېږو نران یو باتوران یو د باتور سره ودرېږو د پت او د پښتو او د غرور سره ودرېږو زما خدا تجویز دی د منظور سره ودرېږو
د علم او د پوهې د شعور سره ودرېږو نران یو باتوران یو د باتور سره ودرېږو د پته او د پښتو او د غرور سره ودرېږو زما خدا تجویز دی د منظور سره ودرېږو خبرې د خوږې دي د خبرو د قربان باغی باغی شاهده د سندرو د قربان. ډیره زیاته مننه. مولوي صاحب ته یو شعر وایم چې مونږ یې په سر ساتو شاهده مونږ یې قدر کوو مونږ یې په سر ساتو شاهده مونږ یې قدر کوو چا په نړۍ کې بدنام کلی د مولا تصویر دی. ډیره زیاته مننه.